دا کار د وزیر اعظم لور څه شوی وي، یا د یو ډي سپي لور څه شوی وي، یا د یو ډي آی جي لور څه شوی وي، یا د یو نینې لور څه شوی وي، یا د بل یو سربراه لور څه شوی وي که نه، نو نن بیا دا قبې قبې کړی وي. دا موږ یو غریبانان یې، زموږ نه سوچ شته نه مو فکر شته، بس یو ګډ وزیر رانه جوړې کړې، بس کوم خاموشړي اخوا ځو. السلام علیکم ګران کتونکو، زه یم ستاسو ورور رضوان علی او تاسو ګورئ پښتو پوینټ کې پی کې. ګران کتونکو، تاسو کتلی پرون نه بل ورځ او دوه درې ورځې کېږي په پاکستان نوخار کاکا کلی کې چې کومه واقعه شوې ده د حوض نور ماشومې سره. تاسو کتلی چې په هغه باندې په خیبر پښتونخوا کې چې دی خلک ډېر زیات غم ځپلي او د غم سره مخ دي. دا ټیم چې دی په دوبۍ اماراتو کې موجود یم، تاسو چې څومره ملګري ګوري مسافر دي. د دې نه مخکې یو دوه واقعې شوي دي د فرشتي ماشومې سره، په پنجاب کې د زینب ماشومې سره. که چېرته زموږ حکومت د ماشومانو تحفظ یا د ماشومانو چې کوم داسې ښه پرورش کول غواړي، نو د دې لپاره د حکومت له پکار دي چې یو قانون جوړ کړي، یو قانون سازي جوړ کړي، یو بل داسې پاس کړي چې یو ماشوم سره څوک جنسي تشدد کوي یا د هغه سره نور داسې غلط حرکت کوي، نو په هغه باندې سزا موت شو. داسې نور چې څومره سزاګانې دي، حکومت له پکار دي چې دا بل ضرور پاس کړي. نن یو ځل بیا راغلی یم د ملګرو څخه خبرې ترې کوم. دلته ټول مسافر دي، تاسو ته پته ده چې په مسافرۍ کې کوم یو کسی، نو د هغه د کور سره سوچي، د خپلو بچو سره یې سوچي. او بیا چې په پاکستان کې دا قسم واقعیت کیږي، نو د مسافرو چې کوم زړه دی هغه بالکل مات شي. د کار په ټایم کې مغز سره د خپل د بچو غمي، د خپل کور غمي سوچ کوي چې زما بچی او په څه حالت کې هلته. د پرشتي ماشومه، د زینب ماشوم او اوس ورپسې چې بله ورځ کومه واقع شوې د حوض نور ماشومه، د دې چې کوم د مرګ واقعه ده، دا د موجوده حکومت په مخ باندې یو سفیره ده. د هغه مین وجه دا ده چې دا دوه حدیثې د دې نه مخکې وشوې، که د دې دپاره چېرته یو سزای موت مقرر شوی و، نو آینده دپاره به پاکستان کې یا په خیبر پښتونخوا کې څوک هم داسې غلط کار نه کوي. ما سره مشران کشران ولاړ دي، د دوی سره هم خبرې ترې کوو. مشره، دا راته ووایه چې نوم دې څه دی او د کوم ځای؟ زه خو د ټولو نه مخکې ستاسو د چینل شکریا ادا کوم چې تاسو رالی او داسې تپوسونه موږ نه کوئ او موږ نه داسې غوښتنه کوئ. زما سلطان سید نوم دی، د مومند ایجنسۍ سه تعلق ساتمه. دلته په دې شارجه کې خپله مزدوري کومه خو لکه اړه مې په پاکستان کې درزیږي چې ماشومان مو دي. زه د حکومت ته دا ویمه که دا یو ځل که نه، هغه د پښتو مثال دی، وایي ړوند یو ځل په مرګي باندې لویږي، او زموږ د افسرانو زموږ د حکومت پرې هره ورځ لویږي. یو ورځ نه شو که یو ورځ نو خیر دی، زه بیا به سړی و چې ورکې که دا یو ماشوم و یا دا یوه ماشومه وه، زه بلا ورپسې که. خو یو ځل نه شو، دوه ځل نه شو، درې ځل نه شو. موږ سم دا فکر یې، نه مزدوري خوند راکوي، نه مسافري خوند راکوي، نه یو شیم خوند نه راکوي. دغه ماشومانو خبرې واورو، دغه نه مور د پلار جړه پرېد واورو. نو زه حکومت ته دا ویمه چې خیر دی، د سترګو نه دا پټۍ لرې کړه. دا حکومت یو شډل بډل یو پښتون سړي له پکار وو چې دا حکومت ته غسه لاس کې وی، نو نن به دا سړی پانسي وی او یا به دوی سر کټ کړی وی. ته چې دلته راغلی مسافري کیسې ده، په پاکستان کې ستا کوم ماشومان یې څه سوچ کوي؟ هغوی محفوظ دي؟ زه دا سوچ کوم هغه به څه محفوظ شي، یاره چې داسې واقعګانې راځي، سکول ته ځي. او څه مو ویلي دي چې خامخا اوسه یو کس نیمځي، زموږ نه اړه پردی دی، اړه مو درځیږي، اړه مو خفه دی چې دا واقعګانې راځي. خو زه موجوده حکومت ته دا ویمه چې خیر د مهرباني وکړي، بس د سترګو نه دا پټۍ لرې کړي. او دا سړی چې کوم دی که نه، یوازې دا نه، د زینب والا چې کوم سړی دی او بلې که څه نامه وه، فرشته ماشومه. او د دې ماشومې دا درې واڼه دي، یو دې په لاهور کې پانسي کې، یو دې په پېښور کې پانسي کې، او یو دې په مردان چارسده کې پانسي کې. که کوم غلی نیوو د هغه نه دې لاسونه کټ کوي، که کوم زناکارې نیوو د هغه نه دې نانفس کټ کوي. حکومت ته موږ دا وایو چې لږ اسلامي قانون راوله، لږ اسلامي کارونه کوو. یوازې داسې خو نه ده چې بس خیر د انګرېز مه کنه. کوم واقعګانې چې کېږي، کوم حادثې کېږي، حکومت له څه پکار دی چې دې دپاره کوم داسې قانون سازي او سزا مقرر کړي؟ حکومت له دا پکار دی چې یو خو دې دا کوم زوړ کوم کسان چې دې اوسري که نه، دا خو دې پټه پټ پانسي کې، نو دا نور خلک به اوسه لږ ویرېږي، نو ځینې کار به نه کوي. حکومت له دا پکار دی چې خیر دی، ځای په ځای باندې لږ سیکورټي لږ دا دغه پکار دی چې دا ولې وکړي، نو دا به ښي. نو به دا ووایي
تاسو ربيام خبر کوم یو بل ملګری مو سره ولاړ دې سره خبرې تر کوم ملګری دا ته وای چې وعده دې کړې دا ته وای چې موجوده حکومت کې تاسو خیل کړی زیات کسان پکې چې پښتانه دي په پارلیمنت کې دي په اسمبلی کې دي یو کسو محمد علی چې تاسو پیجن هغه به دا ویل چې د ملک یو ماشومی تاسو نقصان ورسې نو د هغه ذمہوار چې دی وخت حکومت دی دوی له پکار نه دي چې د ماشومان ته حفظ د پاره داس یو بل پاس کی دې د پاره موږ دا پیغام ورکو چې حکومت دې پاره خپل یو بل پاس کړی او د دې کاسته چې کومه دې پانسی ملاو شي کنه ځکه چې موږ دلته دې چې څنګه خبره وکړه لګنه ځړن په پاکستان کې ماشومان سره خبر ته غوږ دي ماشومان محفوظ نه دي سکول ته ځي د بار بار د څو قصې د غو شوې دا د سی و شو لګنه او دې مشر چې کوم خبره وکړه بالکل دا نه خبره دي د دې وخت یې سره کساسو ماشومان په کور کې دلته ته دا سوچ کې چې را د غوستره بس کیږي یا باغوی کور نه بهر پرې دي کور کې دا اطلاع کړي چې ماشومان بهر مې پرې د محفوظ نه دي بالکل د سکار دي کنه دا نن پاغو ده سبا په منګ نه کنه ځکه چې یو مسلمان بل مسلمان په دغه باندې خپه شو کنه دا غټه خبره ده خبر ته وګ دي او نن دا غوسه دا کارو دا سبا له منګ سم کې دي شي کنه او په خیره کې د پاکستان چې کوم ملګری دي کوم حکومت سه پیغام داسې ورکړي موږ دا پیغام ورکو کنه چې د دې لپاره حکومت نه موږ اپیل کوو چې د دې لپاره دې بل پاس کړی شي او دې ته دې انصاف ملاو کړی شي دا تقریبا د درې دغه وشول په 15 پاګو میشتو کې دې ته انصاف پکار دي چې انصاف ته ملاو کړی شي ته شو ډیره مهرباني ګران کتونکو د مشر سره دوه خبرې کوم بیا زو بلې کمرې تل تم چې د مسافرونو دی ابو سرم خبرې ترې کوو د دې نن ویډیو چې دې صرف مطلب همدار چې کوم حادثه د حوز نور د ماشوم د خاندان سره شوې ده دا حادثه کې دې سبا مونږ سره مرش کوشي نو مې ربانیو کې دا ویډیو چې مخ کې شیر کې ملګرو سره شیر کې چې دا هر پاکستانی تور سره یو خاص کر د موجوده حکومت چې کوم کسان دي په پارلیمنت کې په اسمبلی کې هغه ته ورسي چې زمونږ د ماشومان تحفظ پکار دي او زمونږ د ماشومان چې داسې تحفظ نکېږي په دې سره په ملک یو خوف او یو ویره پیدا کیږي اږي سه په خیره کې زمونږ چې څومره کتون کې دي یو اخیری پیغام ورکړه اخیری پیغام خو زه دا ورکم کنه چې موږ به دا وایي سه به چې موږ به ډیرو یو برداشت ولا قوم یو برداشت ولا قبایل به یا په خور ولا یا په 400 مردان نو خور د موږ یو علاقه یو دغه کنه خو زه دا ویم کو خدا نه خواسته خدا نه خواسته الله دې نکي کدا کار د وزیر اعظم لور څه شوي وي یا د یو ډی سپی لور څه شوي وي یا د یو ډی ای جی لور څه شوي وي یا د یو مینه لور څه شوي وي یا د بل یو سربراه لور څه شوي وي کنه نو نن به دا قبی قبی کړی وي دا موږ یو غریبانان از موږ نه سوچ تر مو فکر شته بس یو ګډ وزیر نه جوړی کړی بس کم خاموشی اخوافي زه دا وایم چې خیر دې حکومت ته موجوده حکومت ته دا وایم چې لیکن صاحب کار یو کس په پانسی کا یو کس دومړکا چې د خلکو دا اړو نه خلک لګ پارام شي کنه چې زه زمنګ بدل خو چا واخست کنه نو سبا د پاره بل تو خلا کین نه بتو زنا کین نه بتو کرام کین نه بتو ځینی کار کین مزه حکومت ته دا وېما چې بس دا د سترګو نه دا پټې قدر ته لري کې دا وته وېم دا خوښ می دی دا اپیل می دی او په قیاد چا کوم دغه ماشومان ته درد رسیدلې دغه واقعګان شي الله دې دوی له صبر جمیل ورکه ولله دغه ماشومان وبخي او په قیاد الله خیر تاسو ډیره زیات شکریا ده کوم چې موږ لم دومره وخره کو ټول ملګری چې دی مسافر دي خپل کارونه ستړي راشي او موږ له دومره ټیم را کو تاسو بالکل چرته زمو مخکزو نور کمرې د غوسرم خبرې طریقو نو موږ سره و ګرانو کتونکو دا ټیم یو بلې کمرې تراله هم دلتم زمورونه مسافر شي دلته اوسېږي د دوی سره خبرې طریقو کوم واقع چې په نوخار کاکا سیب کې شوې ده موږ سره قاری سیب ولاړ د دوی سره خبرې طریقو قاری سیب درته وای په کاکا سیب کې چې کومه واقع شوې ده هوز نور مشوم سره څه نظر مانی دی ته ګوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رضوان بھائی تاسو چې نن دلته کم فکر راوړې کم سوچم راوړې او زمنګا د دې مسافرونو تاسو دا هوی د زړه حالات او خفګان معلومول غواړې واقع دا زهر من الشمس خبره ده تنور نه خاره خبره ده چې څومره خلکو دا غي واقع نه خبر شوی دي کاغه مسافر دي کاغه په خپل کورونو باندې دي نو یقینو کا چې خلک په دې باندې ډیر زیات خفه دي دا غوي زړونو ته دوک رسیدلې دي کم خلک هم چې د خپل ما تحتو د حکومت چې کم خلک دي
او هغه په خکته خلکو باندې نه خفه کیږي. نو موږ خو د هغوی دپاره د بدی سوال نه شو کولی، خو الله دې د هغوی زړونو ته دا دوک ور ورسوي. البته زه به یو دا خبره وکړم چې رضوان بهین د نن نه یو کال مخکې موږ په دې ځای باندې هغه یو انټرویو ورکړې وه، هغې په باره کې موږ خبرې کړې وې. زمونږ په ملک کې د قرآن قانون او د حدیث قانون دا نشته دی. که چېرته زمونږ په ملک کې د قرآن قانون رالیلې، په قرآن باندې فیصلې شولې، په عدالت کې قرآن شلو، په هر ځای کې د قرآن قانون لاګو شو، والله بالله که په یو ځای کې څوک داسې غلطي وکړي، ځکه قرآن کې الله جل جلاله فرمایي ولکم فی القصاص حیات، ستاسو دپاره په قصاص کې ژوند دی. ژوند دا دی که چېرته یو قاتل قتل وکړلو او قاتل گرفتار شلو او هغه به قتل کړلی شو، دا غنه به نور خلق دا غنه به عبرت واخلي، بے وفاقی په باره کې داسې ظلم او زیاتی قتل به نه کیږي، داسې بدکاری به نه کیږي. دا حکومت له پکار دي چې سر عام دا به کله دا خپل حکم به پوره کوي. ډیر خلق موږ داسې لیدلي چې هغوی دعوې کولې، غټې غټې دعوې کولې، والله نن هغه په خپله کورونو کې خوشحاله دي، د هغوی بچي خوشحاله دي، د هغوی مشران خوشحاله دي، د هغوی کشران خوشحاله دي. هغه زما استاد د حالات نه څه خبر دي. زمونږ د حکومت نه دا مطالبه ده چې یوازې مجرم گرفتارېدل نه دي، هغه له سزا ورکول دي. هغه دې په سرعام پانسی شي، د هغه نه دې ګوښه کټ کړلی شي، د هغه دې په سپو باندې وخوړلی شي، هغه له دې داسې سزا ورکړي چې نن زما سره مې یره نه وي چې یاره زما څومره مسافرونه دي. د هغوی سم په زړه کې دا یره ده، دا فکر دی چې موږ پردیس ته راغلي، مسافرۍ له راغلي، خدا نه خواسته داسې نه چې سبا له زما په کور باندې دا کار راشي، زما د ماشومې سه څوک بدکاري وکړي، د بدکارۍ نه وروسته هغه قتل کړلی شي. د هر سړي سه دا فکر دی. زمونږ د حکومت نه مطالبه ده څومره مسافر چې دي، څومره زمونږ یاران دوستان ملګري دي، د هغوی ټولو له پکار دي چې کوم په خپل ملک دي چې راوځي، هغوی احتجاج وکړي، هغوی د حکومت نه دا مطالبه وکړي چې هغوی ته ریپانسي میلاو شي. که چېرته هغوی ته دردناکه سزا ورکړلی شوه، والله بالله که یو قسم داسې جرم وکړي، زمونږ دغه د زړه پر یاد دي او دغه کو. الله نه دا امید دی، دعاګانې کوو، د الله نه دعاګانې غواړو چې الله څومره خلق په دې کاتو کې ملوثي، هغه داسې ظلم او زیاتی کوي د ماشومانو سره، الله په ژوند باندې هغوی د عبرت یو نشان وګرځي چې د هغوی نه نور خلق عبرت واخلي. ستاسو ډیره مهرباني قاری صاحب، خبرې تاسو اورېدي. دا زمونږ د ټولو ذمہواری ده، دا صرف د حوزنور د خاندان مسله نه ده، دا مسله چې دی پار چاراتلی شي. نن چې دی په کلکه د یو بل سره ودرېږئ، د یو بل چې دی ملاتړ جوړ شي، روځئ سړکونو ته روځئ، او د هغه خاندان سره چې دی یو ځای ودرېږئ چې د دغې قاتلانو دپاره، او داسې سزا پیدا شي چې یا خو پانسۍ ته وخیږي، او یا چې دی ښکاره په چوک کې چې دی هغوی له ښکاره سزا ورکړي. موږ سره یو بل ملګری ولاړ دی، دوی سره هم خبرې ویریږو چې دا څو کیسونه چې دغسې وشلو او روان دي، مسلسل کیږي، د هغې مخنیوی نه کیږي. نو موږ د ځان سره اوس یریږو چې سبا زموږ سره همداسې کیدای شي، زموږ د بچو سره همداسې کیدای شي، پوه شوې؟ او دا خو داسې واقعه وشوله چې دی هر یوه مور وجړوله، پوه شوې؟ دا په نن او پرون او د دې واقع نه وروسته کومو خلکو چې دا خپل بچي سکولونو ته لیږل، نو هره مور به ورته په دروازه کې ولاړه او خپل ماشومان سکول ته په جړا باندې رسوت کړي چې دا به واپس ماله دغه نګې سلامت راشي که نه رانه شي. نو دا مطالبه زموږ د حکومت نه ده چې دا دې لا سریعام پانسي ورکړلی شي، ځکه چې د دې نه پس بیا چې دا دیو جیل ته بوځي، ولته دیو دغه چې عام قیدیانو پرنګ پراته نو خپل دغه ورته میلاویږي، نو هر سړی دغه طرف ته بیا هغه دغه کوي چې دا خو هېڅ خبره نه ده، ویسم نه شو چې دا سریعام پانسي شي. نو البته د دې نه بعد به بیا کوم سړی داسې جرت نه شي کولی، داسې یو کار به نه شي کولی چې هغه به دې طرف ته چې اوس دا پانسي شو، نو مخې ته به نور انشاءالله د دې مخنیوی بیا وشي. دا راته ووایه په موجوده حکومت کې چې دی زیات تر پښتانه دي، هغوی هم دا دعوې کړې وې څنګه چې مراد سعید شو، محمد علي شو، داسې نور کسان یې داسې دعوې کړې وې چې موږ به د پاکستان لپاره دا کوو دا به کوو، یو داسې قانون سازي ونه کړه چې هغه کې چې دی غریب ته سر ریلیف میلاو شي. نو هغوی خو په اسمبلۍ کې دغه چغې والي چې په کوم حکومت کې د کوم سړی قتل شي او د هغې قاتل میلاو نه شي، نو د هغې ذمه وار به وخت ذمه وار چې کوم دی
با حکومت با وخت حکومت په داغي زمواري البته راغې نه پسم دا سو کې سونه وشو داغي سم مخنیوي ونه شو نو زمون خو همدغه دغه چې حکومت د دې خبرې زموار دی ځکه چې اوس یو سړی ونیسي او په پنځم او په لسمه ورځ باندې بیا واپس هغه بری شي او د هغې سه نتیجه راونه وځي. شو ډېره مهر څومره چې ملګري وو تاسو د هغوی خبرې واورېدې دا کومه واقعه چې شوې ده په دې باندې د هر مسافر د هر کور د هرې مور د هرې خور چې دی زړه درد کړی دی جړلی دي پی او الله تعالی دې وکړي چې په پاکستان کې داسې یو امن راشي داسې یو خوشحالي راشي چې داسې حدیثونه چې دی هر مسلمان بچ شي او د موجوده حکومت ته چې دی زموږ دا توقع ده دا امید دی چې د دې لپاره به داسې یو بل پاس کړي چې په دغه قاتلانو دپاره چې دی سریام پنسي یا سریام چې دی سزا هغه ته میلاو شي. ویډیو ملګرو سره شیر کړئ او امید ده چې ویډیو وساتو ډیره زیاته خوښه شوي. ډیره مهرباني.